بس مناسبت ہے برات اختتام کا بولی وضاحت دیر زیادتی مما ذکر اسم اللہ علیہ ذبح کا وقت کی ہاں برات اختتام کا اشارہ جو ہاں لکه خپل اصل خبره دی نو الا المستورد خود دې پکې ونه وي دی پکې او دغه مناسبت د باب ها جی بده کې اور کوټ اختلاف تاسو خیال ما ویلو چې دا وصیت سنت او واجب ده ایمو سراسو پنځ مستون دو زمون پنځ باندې او ما دلائل د تخفل اغویلی چې من كان له ساعه فلم يزحي فلا يقربن مصلى او بالحديث مې ویلو چې هغه صحابي ته وایي چې اذبح مكانها اخرى دا زما او دا قضا د واجبات وي د سنن وي بل یو رپورټ اختلاف په چودري ګام پکې وایا هغه بل اختلاف سو دا مالک ته پنځ باندې په اهل بیت یو دی ٹھیک ده شافعي سے بم یو قول کې وسره د مرګري کړ او زمون پنځ او د جماهیر پنځ باندې هر انسان چې مالدار یو مقیم وي مسافر نه نو هغه باندې اوسې واجب ده او بیا بل خبره مې دا کړې و چې د دې په لپاره زمون پنځ باندې کم نصاب دی چې نصاب وي ولو غیر نه کیا دي دوه قوره مثال مې درکړ ورپسې شاه د سنت الاضحیه کې اشاره دې ته کوي ای مو ثلاثه طرف ته اعلان کې چې دا واجب نه ده وفي قراءة محمد بن بشار قراءة محمد بن قراءة شوى الذي يعني الشافعي رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إنه المعبود يوم العام صلى الله عليه وسلم سنت اطلاق بشوی دی منو سنت طریقې ته وایي نو د سنت اطلاق او مرتبه بالسنت په فرایض او څه کې په واجبات او فرایض ټول باندې کېږي او په اعتبار د معنی لغوي خو فرض او واجب ټول ته طریقه د رسول الله او شابه فإنما ولا قدم يعني من النبي بشأن ما وجود الدنيا وقد ورحم قرن عزيز صلى الله عليه وسلم او بني اكيد چيله ده ها الحمد لله وقد قلنا على البراءه صلى الله عليه وسلم مثلا على الأرض الآية وعلى النبي مثلا قال السلام فقسم من سورة أصل تفسيرها فقسم الإمام التعبير عن الإسلام وبما عن معلوم مدار أو شباب ماشي ما ویلو کنه ګر چیرې د کار شباب ماشي چیرې باندې نه کیه د خصوصیت شو او ګر شباب ماشي دي او سره به د کار کاری بیا پکېږي ها أبو التجمعية وقوة العام الجميع رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة فقال يقول الجنة عن فقال يا رسول الله صلى الله قال بها بغیر مخ كثير شو ها جزاء شباب ماشي دي چیرې د خصوصیت ها او مسنون خدا کې کوي واجب په نه ده او خدا چې مالداري په واجب ده ها بعضی بیان او دا په بیان واجب نه و رسول الله مبارک استحبابا کړی ده ها دې کې څه اشاره ده چې دا علما دي کې دا وخت په نیت یو کنه قرباني یو نشو نو که غیر اختیاري اجتهاد وخت راځي هغه محفوظه ها مخاله راځي چې زما قصدن به نه کې دا وخت په نیت قصدن به الله رضا لپاره کې او اجتهاد له هم نسوق راسي دا رسول الله مبارک مخکې د ویلي دی او په انکار نه کوي جواب علي الله ذکر عن المال من الله تعالی قال النبي صلى الله عليه وسلم ما كان ذلك يوم امر هذا ما دلیل چې د وجوب لپاره هغه یو سهارا دی ټول چې ګوره دا وخت اجتهاد ولا راوړي دا غیر اختیاري دي انسان غیر اختیاري نورمو متفق مکلف نه ها وذكرنا ان محل الله خير ان شاء الله قران رسول الله او چیرونه زیات او دا وخت کې یو د پي واغ تفي دا وخت سربای کوم چرګان چې د وخت لپاره ساتي سربي او چې کوم دا ګو لپاره چې
چرګې تفیل شابته تفیږي طاقت دی کوم چې بچو له په ورته واو سره تفیږي او چې کوم د وخت لپاره تاسو سردي نه ټول تقسیم کې ها اگر یو معنا تقسیم ها دا یو منحر لومبه او په دې مو تعریف څه به درې معنی په اخیری کې ها فلقد أنبأنا عن أيوب عن محمد بن أبي بكر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن فإني وكان بنعم وقال السلام ورواية بالقامة والحجة والحرم ورد السلام الذي من الإجمال والشرع أي شيء عارفون الله ورسوله سبحانه وتعالى في سنه بذلك قال الحجة كنا كلام أيوب سبحانه عارفون الله ورسوله فتتعالى عنه في سنه بذلك قال وجد لهم ولا قال أي هذا أن يوم خلقنا الله ورسوله سبحانه وتعالى أنه في سنه بذلك قال ولا قال الإمام وقال محمد عبد قال وعلى يوم النحر زي مناسبة سبب وتخصيصي كم بيقول شباب فقام يوم محمد ببلد محمد في شركة محمد وتدخلها وقم بدأت على لا تنسوا قومي بسم الله سيادة الله سبحانه لا يبلغ شعب الثاني ولا أحرام يقوله وقال يكون على مقدار ما يعبد فقال محمد إذا تدعون قال النبي صلى الله عليه وسلم قال على بعد أن أوحنا بالمسألة وإذا حدث أو ساكن كل شيء كورين كل شيء شباب فلا حدث حال فلا من حال فلا حدث ومن الله عز فلا كان عبد الله رضي الله عنه وأن يحدث المعنى فلا الله عن محمد النبي صلى الله عليه وسلم وإذا حدث ما يحكم بكذا فلا حدث ليس عن كثير كثر عن عمر رضي الله عنه وأن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحمل بالمسألة باب تحديد النبي صلى الله عليه وسلم أو ظن كل شيء واجب تتوجه باب كراورها خدع التربية خدع التربية هم بالتربة ولي وكانوا يسمنون خطوراك بقول صار بشيان يأكل في سواد وينظر في سواد ويمشي في سواد شبه دي كدوالة ويلي شيء والدماغ نحن مياسيس كونه كده خصوصيات تمام لن تجزئ نكافيكي أجزاء يجزئ إجزاء ده يوكسنا فستاسا يا لن تجزئ جزاء يجزي بدل توي وده خستا بدل سيشو ده كده أختر نمخي كريوا فكده فبدل كالالي ده غير خير ده بلسو بدل تنكي بلسو بكالنا لالي وبه قال حدثنا عمشر قال حدثنا خالد بن عبد الله قال مستلم عن علي عن البقاء لن تجزئ نكافيكي لن تجزئ بدل فحسني سابقي لبرجانها قال الرجال قال ابو بكر قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تاجر قرانه رجل اشبه من الشيء شباب جرتموي او چيلي دمدل كما غراده شيرته مرادنا قال انسان ورثت من ذلك قال ان الله تعالى بينما يأتي والناس والله رسول الله وتقصد المسلمين وغيره شريعه عنده وكما هو عن حديث عن الشعبي وقال عاصم وداود عن الشعبي عن عن سلمان وقال ابن المصطفى عن الشعبي عن جزء وقال ابو الاحمد حدثنا مسؤول عن عاصم بن وقال ابن عن عن جزء عن عاصم ولد وبه قال حدث محمد بن بشار قال حدث محمود بن جعفر قال لبن نمور بيخري قال الشهاد عن الروايه رضي الله عنه قال سبحان الله وقال الصلاه وقال ما حديث الشباب عبدنا قال عن لا يزال قال شرط وعدي وقال يوم كلا ولم ترجع عنه قال وقال عنه وقال علي محمود عن النبي صلى الله عليه وسلم وقال عنه ذلك وقال مثل عن النبي لا اضافه انا فجلات الرشيد بالنقش انا فشجرات انا فجزعتني او شيء صرف توضيح ده باره راو جو متعنا کوئی متجزع شابه دې قال حدثنا على مراد قال مباريان قال نشط عن قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم ان رايت وجه قال الله تعالى قال يقول محمد بعض الناس يتكلم به وعارض الامر في بلده فهذا الذي
هذا بل څوک دا په امر کولی شي نه خپل ذبح بهتر مسنونه ده وزحى رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ذكر ذلك بعض الصلاه وهي قال حدثنا حجاج بن حارث قال حدثنا شعبة قال عن زبير قال سمعت الشافعي عن البراء رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال ان اول قلب يوم هذا عن السلف ورجع ونحن وذكر ومن فعل فقد انصر ونحن بينما ولم يحب يعني ليس من مثله بشيء فقال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عن السلف وعن المسلمين فقال اجعلنا مكانه ولا تجي عن حراسه يوفي عن اهل البلد فمن دخل الصلاه اعاده وإذا حدث عن عبد الله قال حدث سعيد بن ابراهيم عن علي ومحمد عن انس رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاه الصلاه فقال من هذا يوم هذا من دليل وذكرنا هذا من كلامه وكان النبي صلى الله عليه وسلم عند الله معذور وګرځاو چې پتا وته نه و او معذور دا چې ګناه وبال کرانه او څو بدلې تر اوسه دي ها قالك ما يشغل ذبح الزمان قال د دوه کیلونه غوړه ده بس بل چاله ور چې دا حرام کې مار طرف ځه ثکا بس څه حرامي کې ځکه دغه په حرام نه لري تاوي نه او دې سره حضرت محمد صلی الله علیه وسلم قال مسلم وعن رضي الله عنه قال علي رضي الله عنه جاء بهذا الحديث في الحديث الوليد أن خلق رجل فلا يزال ذلك في يوم محرما حتى إلا الناس فقال استمر التسليم عنه ولا يزال فقد حج رسول الله صلى الله عليه وسلم حج الزكاة وما يهم عليه وعمل الرجال من أمره حتى يفعل حرام نشوهم ولا يتزوج منها وهي قال حدثنا عبد الله قال عمل سجن قال عمرو أخبرني عبد الله رضي الله عنه قال كنا نتزوج بحر دليل عبد رسول الله هذا فهو قال قحطه په حرام کړو چې درو نه زیات په نفره چې خلکو ته پچې درو نه زیات نه خورو نو بیا کوم دغه کیږي وچولې شونه حرام دي دا چې غریبانو له ورته یا قحط خبر چې به اجازه ورکړم او مدایا د څه چې په حرام کې ذبح شي او سیاده ته چې دا کوم باستر کې ذبح کیږي ها سليمان عليه السلام قال نعمنا نقام نقول انه يعود حديث كثير رضي الله عنه حديث وكان هذا فقال قل اليه له فقال هذا من نعم الحياه فقال اعبدوا لاحدهم فقال المحمود قال لي حتى اجل اخيه فقال وكان امر مني وكان رجل امر حادث شوی د ناسخ دی ها دام ثلاثي دي شبه مختلف حكمهم وبمال قال جولا وشبه لهم فقال النبي صلى الله عليه وسلم للمدينة فقال له إلى 3 أيام وليس يعلم هذا ذكر الله أعلم ولذا إذا قالوا جاء فكم قال يمين أخف عزيمة وجوبه استحباب الحكم أو العلماء وجد كان واجبا يدرون أن قصد نساتي يا منسوخ شوان وإذا حدث حبان بن عبد الله كلام من سعيد عن أبي ولا كان مشهد عليه وأنا عمر فقال رضي الله عنه وسلم على كل فقال يا جماعة رسول الله صلى الله عليه وسلم قد نعم وصيام عليك علينا أمام الله ويوم بيت من الإسلام محمد آخر ويوم تأخذ من يوسفكم فقال وعليه مشاهد مع عثمان بن عفان وكان ذلك يوم
الجمعة مثلا وقدر فقال يحيى الناس إن هذا يوم قليل على أمي عبادي فمن حضر ينزل الجمعة من هذه العوالم فإن ومن حضر يبدأ فقد أذنت له قال وعلم وشهيد عليه أبو ذر صلى والصبر وحرمنا وحياة رسول الله صلى الله عليه وسلم عتاب المأمون رسولكم وقدرات وعمام من سبيل عبيد نعمه وهي خلعت محمود بن عبد الرحيم خلعت يعقوب بن إبراهيم إبراهيم كان عن يعقوب استعانة عني استعانة عقلنا عبد الله محمد رضي الله تعالى عنه وعنه ولو أزاحيب البراءة استقام من ذلك ها إذا حكم لك وكانها يوم الأزاحيب سلام وطاعة الله يأخذ بالبيت حين ينزل وهم من هذه يوز المفصل الذي تنفي الصلاة وصية بين الصلاة درستكم ولا نسكت ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا دعاء ذلك في الإسلام وفي الله لا إله إلا الله حقيقي استمر بحقيقي سبق نيول شيء او ذكر تاريخ النفس